د واټرګیټ رسوایي هغه پیښه ده چې د 1902 او همدارنګه 1909 وبخې د کلونو ترمنځ رامنځته شوه، چې په نتیجه کې د امریکا پخوانی ولسمشر ریچرډ نیکسن مجبور کړ چې استعفا وکړي. د جون 12مه د دې مهمې تاریخي سیاسي رسوایي کلیزه وه. پام کوي په دې حقله دغه راپورټ ته. د واټرګیټ له رسوایۍ څخه که څه هم 40 کاله تیریږي، خو د اساسي قانون څخه دا تیری لا تر اوسه هم د امریکا تر ټولو بدنامه سیاسي رسوایۍ ده. څلور لسیزو پلټنو، ریپورټونو، محاکمو، بحثونو او تاریخي څیړنو دې ته کوم ساده ځواب ونه وایه چې څنګه د واټرګیټ په ودانۍ کې د ډیموکرات ګوند ملي کمیټې په مرکزي ودانۍ برید وشو، کومه پیکه چې هغه وخت د جمهوري خوار ولسمشر ریچارډ نیکسن ویان د درېیمې درجې په کچه غلا وبلله او د اساسي قانون د احکامو له مخې یوه تاریخي مبارزه وګرځېدله چې په نتیجه کې پخپله ولسمشر ریچارډ نیکسن یې استعفا کولو ته مجبور کړ. د امریکا د متحده ایالاتو په دې ستره سیاسي رسوایۍ کې د 1902 کال د جون په 12مه د واشنگټن ډي سي د واټرګیټ په دفتري ودانۍ کې د ډیموکرات ګوند ملي کمیټې د مرکزي ودانۍ دننه 15 تنه ونیول شول چې د ریچارډ نیکسن د دوهم ځلي انتخابېدو کمیټې ته کار کاوه. دوی د هغه څه لټه کوله کوم چې تر ننه هیڅوک په رښتینې ډول نه پوهېږي چې څه شی و. په همدې شپه دا کار دوه ځلې ترسره شو. لومړی وار څوک ونه نیول شول، خو دوهم ځل کله چې ساتونکو د یوې دروازې پر قلف باندې پلاستیکي پټۍ ولیدله، نو پولیسو ته یې خبر ورکړ او دوی یې ونیول. لومړی داسې اټکل کېده چې دا قانون شکنی به د ټیټو او بې همتو کسانو کار وي، خو کله چې نیکسن د کانګریس د قضایي چارو کمیټې ته د ثبت شویو ټایپونو له ورکړې څخه ډډه وکړه، نو د هغه لاسلارنه هم راجوته شوه. ریچارډ نیکسن په یوه ټلویزیوني وینا کې وویل that we should get to the bottom of the matter. مونږ به د مسلې پای ته ورسو او حقیقت به په بشپړه توګه راڅرګند شي. مهمه نه ده چې څوک به پکې ښکېل وي. د کانګرس په لټونو په نتیجه کې د امریکا سترې محکمې هم پریکړه وکړه چې نیکسن باید دا ټیپونه قضایي کمیټې ته وسپاري. د کمیټې څو اونۍ وروسته په دریو فقرو کې نیکسن مجرم وباله. وروسته سپینې ماڼۍ د دې ټیپونو لیکل شوي مطالب وکیلانو ته وسپارل چې یو یې د نیکسن هغه امر و چې سی آی ای ته یې د واټرګیټ د مسالې په هکله د اف بی آی د پلټنو د ځنډولو په خاطر کړی و. په دې توګه د دې سند په خپرېدو سره نیکسن وپتهیله چې کانګریس به د هغه د استهزا لپاره د قضایي کمیټې پریکړه ومني، نو هغه و چې د 1904 کال د اګست په میاشت کې استعفا وکړه. په پای کې د واټرګیټ د پیښې په اړوند 43 تنه چې زیات شمېر یې لوړ پوړي چارواکي وو، یا تر جرمي تعقیب لاندې ونیول شول او یا هم محاکمه او زنداني شول. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.